او دزمکو کی دویم واختلاف الليل والنهار فبدلیدو را بدلیدو دشپاو دورس کی دریم والفلک اللتی تجری فی البحر او کشتیا چروان دام پدریاب کی کشتی روان دام بما پدی وجہ ینفع الناسا چی پیدور کی خلقو دام سلورم فما انزل اللہ من السماء من مائن او اغا برنونا چناوری اللہ دبرنا من مائن دوگونا انزم فاحیا به الارض نتازکی پاغی سرزمکا بعد موتیا رستو دو چواری داغینا شپگم وبطا فیها من کل دابام فبطا خوار کری دی فیها پریزمکا کی ہر قسمہ زندہ سر دا بسطو ما یدوبو علی الارض ازمکا بانی گرزی اوم و تصریف الریاحیم او چلول د هواگانو د بادونو اړول راړول د بادونو کله یو ځای او کله بل ځای کې والسحاب المسخر بین السماء والارض الله پرلې چې شروع کوي لکه اوس نو هواګانی و چلای هواګانو کې مقصد یو مقصدی داو چوریه زراولی دویم مقصدی دارین چه دی هواگانو په ذریعہ باندې داونی او دا سانگی دا یو بل سرولیگی نو چه دی کی دا نراو دا مادی او قوت را پیدا شی چه دا پانیو کی تازشی اڑول راڑول دا واگانو والصحاب المسخری بین السماء والارض او غوریزی چراز ولندی دی پمین دا اسمان او دزمکگیم لآیات لقوم یاقلون خامقا دلائل دا اللہ دا وحدانیت دیم دا پار دا قوم چاہید عقل نکار اخلیم معلوم شوا چې دهری او مشرک بیا عقل لري د کې عقل نشته دي کا عقل بګې نو د الله صفات به بل ورکولې خو عقل بګې نشته ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم بعض دې خلکو سوګ دې چې نسی چې جوړای غني آسوک چه سوا دا اللہ ندی اندادن دبرئی خاوندان انداد جمد ندda شرکدار برائدار ایسادار تویم یحبونهم فی محبت کئی داغی سراک کا حب اللہ اشان دا محبت دا اللہ دا حب یو صفت دے او دوی پری خودل چه خوف او رجا دی داوری لکه څنګه چې الله رب العزت ذکر کوي بیا دی کل خیر الله ستا پلاس کې دی اختیار ستا پلاس کې دی خوشحالي او فائدہ نو شر دې پرېږه حالانکه شر او خیر دواړه د الله اختیار کې دي محبت کئی اغوی دوی سرا کہو باللہ پشاند محبت دا اللہ والذین آمنوا واکسان چی ایمان راوڑو اشد حبا للہ ای دیر زیاد مضبوط دی پا محبت کولو کی دا اللہ سرا ولو یر الذین ظلموا اذ یرون العذاب کچرت اوینی آغا کسان چی اغلی ظالمان مشرکان دخپل ځان دا حالت اذ یرون العذاب کلا چوبینی دوی عذاب لرام نو علماوی دی وقت پسیدی لعلمو دوی بپویشی دا بپویشی
دا وی وشیل عالمو علماء وی دیزه کی یو فکر جدیل واغا مستثر دی لعلمون دیو پوشیم سبانی پدی باری چی ان القوة للہ جميعا یقینا واک او اختیار طاقت ټول اللہ لردیم وان اللہ شدید العذاب او یقینا اللہ دیر سخت عذاب ورکون کے دیم استبرأ الذین کلچ جدا شیا کسان نتبعو چاگا مشران دی تابداری شوید داغوی من الذین دا آئی کسانونا اتبعو چاگا تابدار دی گورا نتبعو مشران یادئیم من الذین دا آئی کسانونا اتبعو چک شران دی کتا ورأوا العذاب اوینی دوی عذاب لرام وتقطعت بهم الاسباب دباب تفعیل او خاصیت دارین چی فعل به حاضری یعنی پورن بعد محبت د وجنا غا اسباب ختم شي کټ بشي د دوی مینس کې اغا اسباب اغا تعلقات به ختم شي وقال الذين اتبعوا وقال الذين ابوا كسان چغي تبدري کړي وام د اغنا کار مشرانو لو ان لنا کرتن کاس کوي مونږ لرا جدائی یعنی دوباره تل دنیا تا فنتبرأ منهم نقاما مونږ با جدا شوه د دوینا کما تبرأوا منا لکه څنګه چې دوی جدا شونن زمونږ کذالک یریهم الله اعمالهم تقرنګ خیال دوی تا بد عملونه دوی حسرات علیهم افسوسنا په دوی باندې فما هم بخارجین من النار نبی دی وتون کی د دی اور نام سورۃ اعراف وګورئ 38 ہے سورۃ اعراف 38 تدیرشم زر براړه وي قالوا بو الله ادخلوا في ننوزی پاٹ الگو کی قد خلت من قبلکم چی تیر شوی دی استاسو نپخوا من الجنی چی پیریان دی والانسی او چی انسانان دی فی النار پور کی کلما دخلت امتن هر گلا چی ورننوزی او ٹولگی لعنت اختام نو لعنت بوئی دی اختا پخپل مثل بانی ای تباش فلانت شتم دل دراغلی حتی تردی بوری عزت دارکو کلا چدی راجمشی فیہا پری جہنم کی جمیعن طول قالت اخراهم ابوئی اگر استنی دوینا لیو اولاهم اغا مخینو دویتا ربنا اولائی ایزمن پالون کیام یقینا دا کسان چو اضلونا مونگے گمراہ کریو فآتیم نورکا دویتا اللہ عذابا ضعفا من النار عذاب ورکا دوچند دی غورنا قالوا بوی اللہ لکل ضعف ولیکن لا تعلمون ہر یو ٹولگی لاو ہر یو انسان لدوچن عذاب دے لیکن تاسو نہ پوئے گئیم وقالت اولاهم ابوی آمخینی لی اخراهم دی قلو کشران رستنوتا فما کان لکم علینا من فضل نشتے استازو پمنگبانی سغوروالیم فذوقوا العذاب هاوسک عذاب بما کنتم تکسبون دی وجہ چتاسو بد عملنا کول
سورۃ یونس وګورئ 28 آیت سورۃ یونس 28 آیت وګورئ اتیشتم التویم ويوم نحشرهم یاد گورا سراجم بكم بیلر جميعا طول ثم نقول للذين بيابوا يومنگا کسانو تاشرکو چی مشرکان نی مکانکم ادرے گئی پخپل زین تم تاسو و شرکاؤکم استازو دبرای خاوندان فزیلنا بینهم نجود آواله براولو منگا پمیند بیکیم فقال شرکاؤم اوبوئی دبرای خاوندان دوی ما کنتم ایان تعبدون نوی تاسو زمون بندگی کون کیم ستاسو پا خیال فکیف باللہ شہیدا بیننا و بینکم ان کننا عن عبادتکم لغافلین اللہ زمون ستاسو مینس کی گواہ دیو کردی دی سورت یہود گورئی 53 آیت 53 سورت یہود 53 قالو اویدی عادیان وی یاہود و یہود علیہ السلام ما جئتنا ببینت ندی راتل کڑی تامن تا پوازی دلیلا دولس سمسی بارتا 53 وما نعنو بتارکی آلیتنا نیو منگا پر اذن کی اقبلو مددگارانو لراد وجد اناستانا نیو منگا پتا باندی ایمان راوڑن کی مگر نوائیو منگا تا تا مگر اوبرسی تا تا بازی مددگاران زمونگا تکلیفا خود علیہ السلام انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون سورۃ ابراہیم گورئی سورۃ ابراہیم 20 آیت دیار لسبا سپارہ وبرزوا لله جميعا مخامق بشید بھی اللہ تطول فقال زعفاء ابوئے آغا کمزوری کشران للذین پباردائے کسانو کی استکبرو چاہی زالونا غڑگڑنیو انا کننا لکم تبعا یقینا منگو تاسو بسی رستو در روان فهل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شئیم نو آیا تاسو لری کون کیے زماننا دا عذاب دا اللہ نسشیم قالوا ای بورتوی لو حدان اللہ لہدیناکم کچرتا منگتا ہدایت کڑوے اللہ نو منگ بتاسو پویا کڑوے ہدایت بمدرتا کڑوے داو طول یو شانین سواؤن علینا جزیان ام صبرنا مالنا من محیث منگ لوز خلاصے کم دی دارنگا سورتی نالو گورئی سورلسم سی بارہ 86 ہے سورت نال 86 وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ کلا چوینی آکسان چه غری مشرکان اغا دبرای خاوندان خپل قالو ندوی بویم ربنا ایزمن قالون کیا هاولائی شرکاؤنا دا کسان اغا دی چه زمن دبرای خاوندانو اغا کننا ندعو من دونکا
چې دوی چې مونږ به را بللو سیواستانا فالقوا الیهم القول انکم لکاذبون. دا غلې چې دا چا عبادت کړو دی ورته را واپس کی دوی ته جواب تاسو خو دروغ وایم. استاد عبادت نه خبري دروغ په منګوای مونږ ځان سوځوي. قصص ګورئ 62 سورۃ قصص 62 نمبر. ويوم يعدك يا راز يناديم چې आवाज وکړي شي دوی ته ويقولون بوي ورت الله اين شركائي الذين كنتم تزعمون. شرط دي زما اغاز عزداران شریکان اغا چې تاسو تزعمون خیال او ګمانم ټیکاو د بچاو چې موږ به بچ کئ. قال الذين اوبوا يا كسان حق عليهم القول چې لګیدل او پاوی باندې حکم د عذاب اے زمون پالون کیا یقینا دا کسان دي اغوینا چې مونږه گمراه کړیو اغوینا لکه څنګه چې دوی په خپل گمراهو کما غوینا د قسمونګه گمراه کړیو مونږه به زهري یا الله مونږه به زرکی ګتا تا یوازې کی ګتا تا د دوینا ما كانوا ينها يعبدون نو دوی چې زمون عبادت کړي. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم. الله ورته ویزا چې هغه خپل دبره خاوندانو ته دی ورته چې وای غایب جواب نه ورکړي. دا قرغه سوره احزاب ګورئ دویشته وسی 12 آیت نمبر 67 وشوي. یوم تقلب وجوههم یاد کې اورس چې ورید بکی د دې د مهونه په نار پور کې یقولون ادي ويا ليتنا طعن الله وطعن الرسول. هاي کا چې مونږه تابعداري کړې وې د الله او تابعداري کړې وې د پیغمبر. وقالوا بیا بوي دي ربنا اذن قالون کیا ان اطعنا یقینا مونږه تابعداري کړې وا سادتنا د خپل سردارانو وکبرا الاو د خپل مشرانو فاضلون السبيلا یا الله مونږه خطا کړیو د سمیلارینا د سمیلارینه خطا کړیو. ربنا اذن قالون کیا آتیم ورکا دیتا ضعفین من العذاب دوچند عذاب نام والعنهم لعنا کبیرا او لعنتو کا پدی باری اللہ لعنت دیر لوی زکدونا غټه گمراهی مونږه گمراه کړیو. دارنگا سورت مومن 47 کی راضی سورت مومن سلی رشوہ سپارہ 47 کو ریال تموئی. سورت مومن 47 وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ یاد کیا وا کلا چې دی به جګړې کوي په اور کې فیقول الضعفاء نو وبوي هغه کمزوري
اغا کشران للذین آئی کسانو تا استکبرو چاگی زانو نغٹ گنلیو تکبری کڑیو انا کننا لکم طبعا یقینا منقو تاسو بسی در روانیو منقو تاسو بسی دنیا کی در روانیو کنا طبیعا تابیداریم کولا فهل انتم نوایا تاسو مغنون عنا لری کولے شئی زموننا نصیبا من النار یوی ساد اور قال الذين استكبروا ابوي کسان چایزان غړ غنلیو ان كل فيها يقينا مونږه ټول یو په دې جهنم کې ان الله قد حكم بين العباد یقینا الله فیصله کړی دا پمیند بندګانو خپلوږي دی بلاوا کې پریادو کی فقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم وبویا کسان چې پور کې پراته دي هغه در بادشاہانو د جهنم تام ادعوا ربكم لګ دعا غواړي د خپل پالون کې نمونږ لام چې سپک کی زمونږ نه د یو ورځ عذاب دی را نسبت سورۃ سبا وګورئ 31 دوشته وزی بارا سورۃ سبا اکتیس کی وقال الذین کبروا ویا کسان چغری کافران لن نؤمن بهذا القرآن منگا ایمان نراڑو پدی قرآن ولا بالذی بین یدیم او نا پای کتاب بانی پای کتابونو بانی چی مخیری ددنام ولو ترى اذ الظالمون موقوفون کچرته ویني تا کلا چې دا ظالمان او درول شي په دربار در خپل کې يرجع بعضهم الى بعض القول واپس کوي با بعض د دینا دی بعض نور توینا يقول الذين ابوا كسان استضعفوا چای کمزوری کړی شو للذین کسانو تا استكبروا چاغي ځانونه غړګړلیو تکبر کړو سب ورته ویلا کشران لولا انتم لكنا مؤمنین کچارته تاسو نه وې نو موږ به ایمان راوړې وکنا موږ تاسو به در روان قال الذين استكبروا ويا کسان چې ایزانو غړګړلیو تکبر کړو للذین کسانو تا استضعفوا چې کمزوري کړی شو انا نو صددناکم عن الهدى آیا مونږه تاسو بن کړی وای د هدایت نه د قران نه کلا چراغ له تاسو ته قران بلکې تاسو خپل مجرمانی وقال الذين ابوا كسان استضعفوا چای کمزوری کړی شو کسانو ته استكبروا چاغي ځانونه غټ ګڼلیو چې زمون سره عبادت زمون کوي بل مکر الليل والنهار بلکې تدبیر تاسو د شپې او د ورځې مونږ پسیو کلا به تاسو مونږ ته حکم کاو چې مونږه انکار وکړو په کتاب د الله او ګرځو له انداد الله سره د برای خاوندان پاسر الندامتام پټای با دوی خپل خپېمانتیا لما راو العذاب ارکلا چې ویني دوی عذاب لرام وا بچو مونږه توقنا زنجیرونه پسټونو د دوی کې هغه کسانو کې کبرو چې کافران دي
هل یجزون الا ما كانوا يعملون دوی تبا سزا نه ملاویږي مگر دا عملونو چې دوی کوي. اوس د قران سره چې سوره مخالفت کوي کنه نو دا زنجیر خلق سټ کې صدا چي سپیدا دی وجنه شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه ویم و شیخ الفتح الربانی والفیض الرحمانی تالیف سید عبد القادر جیلانی اپ غنیہ کی غنیت الطالبین کی ښا هغه عربی والا کی اردو علی ترجمه خلکو ډیری کړي ما یو کراچۍ کی کتل غلط بیا می واپس نو پته لګی چې ټیک بابا کی کم وي خو په عربی هغه کی ذکر کوي غنیت الطالبین کی او الفتح الربانی کی وی اهل البدع چې څوک د پیغمبر خلاف کوي وی د بدعتيان وی اهل بدعت دي وی کلاب اهل النار وی دا بدور سپی او قران سوی قران وی الله وی زبادی تا پسټ کی زنجیر واچوما او نبی علیہ السلام به مرتخیری کوي سوق اللهم من غیر بادیم ابادی شي چا چې زما دین بدل کړي دي. سورۃ انعام وګورئ 27 سورۃ انعام 27 وما سبارا ولو ترى کچرت وینیتا اذ اوقفو کلا چې دوی ور او درولې شي علی النار پور کې یا علی النار په پولیس رات د جهنم د اور د پاسه دی کنه او د دغه پول دعا صدقه بخاری کې راځي اللهم سلم نبی علیہ السلام وی زما امتیان چې کوم ایمان تیر کړي ایمان باندې مضبوطو ای بدی پول چې روانيږي نو دا به اللهم سلم کلا چې ودرولې شي دی علی النار پورم پور غسو ګدریږي نه اور ته مخامخ چې دا غزیم دي فقالو ندی بوي یا لیتنا ہائی ارمان دے مونگ لرا نردو چی مونگا واپس پیشو دنیا تا ولا نکذب بی آیات ربنا مونگ با چرم درو جنتیاو نکود آیاتنو دقبل پہلن کی ونکونا من المؤمنین او شبا مونگا پدی قرآن مومنان بل بدالهم بلکہ کارو شدوی تا ما اغا خبری شدوی پتولی مخی دینا و یاد ساتے اللہ ولو ردو لعادو کدوی بیا واپس کشی دنیا تا نو بیا واپس کی گدوی لما اقسطا نو عنو چدوی منکلی شویدی داغینا و انہم لکاذبون یقینا دوی دی دروغجن دی لګور بصیرستو ګورې دیر شمه وقالو ان حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین ورپسې ولو ترام کچر دوینی تا اے مخاطبہ دا قرآن از اوقفو کلا چه دا قرآن منکرین ادرولی شی علی ربیم خپل رب تا قالو بوی اللہ علیس هذا بالحق آیا ندے دا قیامت اس پرشتیا تا جہنم اور سب پرشتیا ندی قالو ندی بوی بلا ولنا وربنا قسم دی زمون تخفل پالون کی قالو بوی اللہ فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون وسکے عذاب سزا دا سچتا سچ انکار کو دلتے سے کوئی
يريهم الله اعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار نبی دیوتن کی دیورنا یا ایو الناس خلقو کلو خرئی مما دا سنا فی الارض چزمک کریم حلالا طیبا حلال صدوی و طیب صدوی حلال چې دا اصل نه یو شی حلالي او طیب چې بسم الله پیوي یو شی دا اصل نه حلالي لکه مثال به طور غواغوي چیلای ګډ وغیرہ دا اصل نه پاک دی حلال او طیب چې بسم الله پیوي چې بسم الله پیوي نو دایت طیب وي دویم پر قیدا دی چې طیب دی ته وایي